د کافر د مجرم او د فاسق د الله نه فرمانی په دې باندې یو یو شکنی صاحبی نو سوچ کې کوم چې نوح علی السلام بو کې کوم کافران مړی او د قیامت پوری باغوی باندې عذاب دی او هغه ته د یو یو شکن احساس کی دی یو شکن احساس کی بیا دې ته دا ویل شي چې نه یو بشو د شاو دی یا الله قیامت زر راول دا دواګانې کوي نو دا کوم یو سره دی دا هغه سره چې جنتی دی اوس دې دوی ملرا شي کم چې جهنمی دی ولیاذ بالله په دې پسې چې کله ملک الموت راشي او دا ته وایم چې دا ملک الموت ډیر عجیب مخلوق دی هغه په دې چې دې ګوره د چا عزت نه کوي دې چا عزت نه کوي نو دې ته نه ګوري چې دا سړی سپینګیرې دی لږ عزت به وکړم څو ورځې به له نور ورکړم نه دې ته نه ګوري چې دا سړی ځوان دی له وعدې نه دی کړی نه دې ته نه ګوري چې دا ښځه پیغله جنې ده اوس واده شي چې له کورې لږ آباد شي نه دې ته نه ګوري چې دا سړی خپلو بچو ته ډېر خوشحاله چې له بچو ته لږ پرېږدم نه دې ته نه ګوري چې دې سړي ځمکه اغسته خو لانې ده هغسې چې لږ ټیم ورکړم چې ځمکه ځان له واري نه ملک الموت د چا عزت نه کوي چې راشي بیا راغلی که ته د اسمان نه مرکو شوی خو چې وخت یې پوره شوی که نه دا ملک الموت تا نه پرېږدي او د هغې مبارکې ډېر واقعات دي په سیرت کې چې هغه تفصیل له موږ نه ځو یا اخوان انتبهو اخوان دمر مبارک یا ملک الموت مبارک ډیر حدیثونه راغلي دي او روایتونه په سیرت کې راغلي چې موږ نه ځو خطبه راځي ساته چې ملک الموت د چا عزت نه کوي چې څه ټیم پتا باندې کړی شوی نه هغه ټیم پتا نه ساري خو به مجرم پسې چې ملک الموت راشي او د ځان سره کفن هم راغسته او لوښی هم راغسته نو د دې نه چې دا روح وباسي د دې روح پټي په زور ته غو درو هر وبس او چې څنګه رو وبس نه ملک الموت په لاس کې سره ساتي داری کې غو لور کی او هغه نه اصحاب خيجو کوم لوګ کوم چې ورور هغه نه اصحاب خيج او دې روان کې وبره او دې چې کوم په دنیا کې بد نیو باغې یا دې لا پلانې چې کله اسمان ته ورشي ورني اسمان ته او ور وته وټه کوي څوک ته پلانې موږ ملائکه کاوسره سوق دې پلانې دې غبد نوم ولوالي نو یبدته د جنت دروازې بندې دي رسول صلی الله علیه وسلم چې دته جنت دروازې نه کولی تر دې چې اوخ دستنی په یشوري کې دنه نه ایتلې اګه خبر الله په قران کې کړه لا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط دې نشي تله بره چرته نشي تله او دا غوړې زه کافر خبره شي نه کوم چې کافر ده حالت چې سړی مسلمان یو ګرنګار یو الله ول عذاب ورکی دا کوم دي شوږي دې دا غزینه واپس راوچي دا اسمان نه رولي پکته دې زموږ کې دې راشي او خلکو دغه ټیم کې خاخ کړی او دا کینه ولې شي په قبر کې کینه ولې شي دا دوا منکر نه کیر بشي راشي کینه دا غریب پر روح کی شخیره کی نو دوی رب دی سوکو نو دیو پا شک نو دیو توی وی خلکو سوی ما مویلی دی ما تو دی زمان دیسی یقین نو خلک لگو یو ما سر مویلی خلکو وی دا کار کوا یو ما بکو خلکو وی مکو یو ما بنکو تا خلک با جمعات تکلو پر وجه کی زبات لم دی خبر تا خیال کوئی چې د خلکو نه جمعهونو پر اوجه کې ډکو نه زبم تلم خو چې خلک به منزل نه تلو نه زبا تلم نه تلم کله ډیری مرګري منزل عزیز زم کله ډیری مرګري منزل نه عزیز نه زم کله ډیری مرګري تی وی لري کوي یو صحیح ده او کو هغه تی وی دی یو ځای ګور لکه اما علی ما بربي کې هغه څه چې خلکو بشرونه خپل څه دیني نشتی خپل عقل شعور زړه نشته څوک د تر خبره کوي
سوک د ماما خبره کوي، سوک د نیکه خبره کوي، سوک د مرګرو خبره کوي. الغرض چې د خپل عقل او شعور نشتی. دا منافق چې کله بری قبر کې خو دې دیم وي ها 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 دا ارمان ټکی دی، لا ادري ما تغفت نشتی. خو خلکو بس خبرې کولی ما وقع خبرې حدیث خلکو خدای پیل شو. دویم دین دی سو ناغه به دین سو پیجی چې هغه ټول عمر د غیر الله په طریقو رواني د غوی په قانون رواني او د الله د شریعت سره نه لګي او د شریعت ته په سپک نظر ګوري چې دی کی سختی ده او دی کی داري او دی کی داري دی به شریعت وپیژني او دی به جواب ورکړي نشو کې دی کوم پیل شي. دریم د رسول صلی الله علیه وسلم تصویر به راوړی شي دا سره پیژني دو بو چیزو خونه پیجن خلق و دو بارا کسی بی ایمان ویو خوزه دو پیجن امان نو سنگ بیو پیجنی چیز اگر پی ایمان نیشتی لکه یا خالص کافر دی یا منافق دی اگر بیسو پیجن او که مسلمان دی او گناون دیر دی او اللہ والا عذاب ورکی و بی دین سڑه دی اگر بس جواب ورکی زیده مرگرو تا دا خبر کن چکر دا تصویر منتخی نبدی کی و دمرا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بدی سیګره مونږ ته خی چې دا غره سینه بڑا کوي او دا تصویر به ما او تا ټول ته خی په قبر کې به ساته چې ګورې یورز کې دې شتا ته مخ کې خو یا به ما ته مخ کې خو یو ته به خی نجیره وسړي ګیره نه ای او دا ګیره په بلیټ وهلې او روزانه په برابر نه وای دی به دې تصویر جواب ورکړي چې سوت او پیژنې نه هغه شکل جدا دی شکل جدا دی یو سړی لګیا دی ګیره وړکۍ یو سړی بریت پرې خولي تاو کړی دی د مجوسو په شان دی به جواب ورکړي نه د ده شکل له هغه د شکل سره لګي نه جواب بهڅه ورکړي او شکل لري برابر خو چې یو سړی د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقې او د هغه د تصویر ورته وښي نو دی وایي دا خو موږ پیژنو موږ خو دا خپل شکلونه د ده په شان جوړ کړی که نه او زموږ پیغمبر دی موږ خو د ده په لار روان دي نه دا بل چې کوم د انګریزانو په لار روان دی یا کوم چې ډمان وبلا روان دي چې ډمان ګیر اخره موږ به ګیر اخرهو کډمان دا ګیر په موږ کې لګه پریدي موږ به پریدو کډمان سټایل دار وبې چې ګیر کډمان دا سټایل لوي چې ګیر به پریدو نو ګره ګیر بم پریدو بیا خو کو رسول صلی الله علیه وسلم مبارک راته وي چې هغه وی چې ګیر پری نه به نه پریدي ول ایاذ بالله دا هر کوم دې جنت ته مکه نو په خپل سترګو لیدلی پخپل سترګو ملیدري چې سکهسان چې کله دم یا فوټبال والا یا کرکټ ویني کرکټ والا او غیره برخو دي دم ګیره پریوي په دې نه چې دینداریا په دې چې دا د دې د چې چا مقلد دی هغه پرې خو دي مونږ دې شل کړي دي چې دا کرکټ والا دم والا چې کله دا دمانو دم توب والا چې کله په غاړه کامل و چې دم اچولې الله اکبر الله دې سره جوړ کله خدغه دم وته وی وینا ته الله سره جوړ کړ خو ځان نه خزه جوړ کړ دی وی سیدا ځان الله سره جوړ کړ خو ځان نه خزه جوړوم چې دې خپه نشي خو کله خپه شي بیا وګورو کله خپه شي خو پیغمبر خپه شي او پیغمبر د شفاعت نه کې د قیامت پر ورځې سبق او پیغمبر د حوض کوثر نه وب نه درکې نه سبق دا دم بدل وب درکې ته خو ځان په جهنم کې سوځي دې وته له سوکي نه سره خپشي چې کله دیسه معاشرې ته وګوره اوس نوی سټایل د ویښتو راوته تاسو ویدرې چې په دې منځ کې ویښتې او د سیډونو نه به بلیټ باندې وایي لیدرې وې په دې مارکیټونو بازارونو کې ځینې کسانې کې او دغه په دې منځ کې کوم ویښتې دی ودرې ولې دي یو کس د ته تعجب په نظر نه ګوري او که دغه نه ته پوښتنه کوي نو په فوټبال کې یو سړی دی چې هغه مشهور فوټبال والے هغه د ویښتې دي سپرې خو دي ها صحیح ده بلاری خوشحاله شي یو الله دې کامیاب کې بس یو لار روان دي اوس دغه سترګې خو کو دې دیندار شي او ګیره پرې نه دا کلیوال مرګري دا پورې خاندي پلار به وته وي پلار وته وي وې درې ځان اصلاح جوړ کړې بل پس وانه ځواني کې درته ګیره پرې خو ځه پس وانه ځواني کې ځان بوډا کو پس وانه ځواني کې او ځان یې سمولا جوړ کړې کله سندري حرام دی کله د پلانې شي حرام دې څه وی کنه وای خلک دې تنګي کنه نه خلک دې تنګي د سر په دې رګه کې څوک غب شپنه لګي ولي وسنه لګي ځکه چې دې غلطي خبرې نه کوي
دې سره باغ سره ګب شپ لګي چې د پشاني او چې سره دیندار نه دې په قبر کې څه جواب ورکړي چې سره د رسول په طریقې نه د بری نه आवाज وشي وې دې ته د جهنم تلای واچوي په سلام شي د جهنم تلای وته واچي او بیا د جهنم کړکی وته کولای شو تب پیرایږي او د جهنم تب ته دوه دومره تیز دی رسول صلی الله علیه وسلم وی جهنم یو پیر الله ته شکایت کو چې الله اکل بعضی بعضا زما دا بدن یا زمون دا جهنم دا ور په یو بل لګیای لکه د جهنم ور یو بل خوري دومره ګرم دی دا ور چې کله ډیر ګرم شي دا یو بل خوري نو ډیر زیات ګرم شي دی الله ته مال اجازه تر کې چې ساه اخلم نبی به گزار کی نو الله ولې د دوه ساګانو اجازه ورکو نو کله چې د سار راکا جین په دنیا کې جمع شي او کله چې دا سفری دي نو څه شي وړې شي رسول صلی الله علیه وسلم چې کله ډیره سخت ګرمي کړه نو دا د جهنم غټپ دی زما چې موږ په دې دنیا کې د جهنم تب موږ دومره تنګي ایسیانو کارونه کو یخوبو کارونه کو موږ خراب کړو او چې سړی په دغه وړ کند کې ورته د جهنم نو ته کړکی کولای دې وسایلی پور کړکی وته د جهنم نو کولای دې غیني او دې درځي کې ورته دې وسایلی ماران لړماران د هر څه په الله را پرې د ټول د زمکه زناور په روشي لړم مار لګیا خپل کار کې لړم خپل کار کې لړنو وینې لګیا خپل کار کې ملائک راشي عذاب ولا چې کم دي او ځان سره اوس په راغستي په دې اوس په باندې سره وایي په دې اوس باندې سره وایي رسول صلی الله علیه وسلم کدا اوس په نه غر لرواچ او نه غر بری زریزه شي او دې انسان لراچي چې سو بری الله غواړي او چې کافر او فاسق او فاجر او جهنم فیصله پیښې د ډیر وخت لپاره یا حتمی قیامت پورې بریږي